پښتنه دا چې څنګه څنګه د ټاکنو په دویم پړاو کې د ټاکنو پر برز رامنځته شوه. نوماندانو د کمیشنونو په تړاو ولې خپل دغه سقطي دریز له ټاکنو مخکې نه درلود؟ آیا یوازې د ټاکنو د دارالانشاد رئیس د دندې ځنډولو مسله د دې لامل کېدی شي چې د ټاکنو ټوله پروسه تر پوښتنې لاندې راشي؟ په ښکاره د ستونزې سرچینه سروبي ولسوالۍ ته د ټاکنیزو توکو او رای پاڼو د انتقال پر سر د کابل امنیه قومندان او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د دارالانشاد رئیس ترمنځ راپورته شوی جنجال دی. یو اړخ د ځان سپیناوی کوي خو بل اړخ تور لګوي چې دغه رای پاڼې د سروبي پر ځای د یو مشخص کاندید په ګټه کاریدي. راځئ دغه مسله په سروبي کې له خلکو واورو چې واقعیت څه و. بلاخره د سروبي ولسوالۍ ته راورسېدلو غواړو د سروبي ولسوالۍ له اوسېدونکو څخه پوښتنه وکړو چې په کوم شمېر رای دوی ته رسېدلې دي او ستونزه چیرې وه چې دوی ته رای پاڼې نه دي رسېدلې. خو سوال غواړم د سروبي ولسوالۍ له اوسېدونکو څخه وغږېږم او د دوی نظر واړم. کاکا سړی مشي سلام علیکم. ستاسو لخوا به موږ رپورټ ترلاسه کړ چې دلته ستونزې وې، رای پاڼې کمې رسېدلې وې او کارتونه ډېر ویشل شوي وو. موضوع څنګه وه؟ موضوع خود آشه و دیزم خپل جریان که کارچه نه کمپاینرم دی چه نه دی چه ناظرم لازم نایز دی و افغان دی و مسلمان دی و سرو بیوال ما هم غوخته دا وزه او گورم خوشحالیگم پا دیز یا باثبات حکومت راسی او دی ملت پا خواک راسی. نوزام پا دقا جریان که بازی وقتی او ما بازی سرطون دا بطلارم حال تا با شکایات و زمان پانه نلرم اته ته باور وکړه. ما خپل فامیل زوی ته موټر کې لیږلی او تر درې بجو ګرځېدلی داسې مرکز یې پیدا نه کړ چې هغوی را استعمال کړي. دا یوازې ستاسو فامیل مشکل و که نه؟ نه، زموږ فامیل دا یو مثال مې درته ویلی. کله مې چې پوښتنه کوله له کچ شیرخان نه د قادر په نامه چې هلته رئیس د مرکز و مدیر د مرکز او هغه بالاخره ما ته زنګ ووهه چې د موږ ډیپسي څه شو چې موږ پاڼې خلاصې دي او نه خبره یم داسې درته وایم چې ویل چې د خزو په محل کې پاڼې شته د نرانو خلاصې دي. آیا اجازه راکوي چې د خزو د محل پاڼې انتقال کوم که موږ ته نورې راوړي؟ ما چې کله زنګ پسې وهه دی موږ ډیپ سي نه غږېده او بالاخره موضوع لاړه تر بل ډیپ سي او د مرکزونو نه تیلیفونه وروسو او هلته یې موږ ته دا ډاډ راکړ چې پاڼې در روانې دي درځي. حتی دوباره هم چې زنګ ووهه تقریبا له ګمرک نه در تیر شو. بلاخره چې زنګونه ول ټیم پکې وو ته درې درې نیمه بجو پورې موږ داخل دلته ستر مرته انتظار کړی وو چې اوس پاڼې را رسېږي. هغه مرم په موږ تیر شو، هغه ورځ هم په موږ تیره شوه. یو بل اوسېدونکی چې فکر کوم سروبي ولسوالۍ قومي مشر باید هم اوسېږي، د دوی نظر غواړو. هرڅه سړی مشي موضوع څنګه وه، ولې تاسو رایې ونه رسېدلې؟ موضوع هم داسې وه چې کله رایګیري شروع شوله او خلکو ته د رایګیري د ورځې هغه اوس خلکو خپل آمادګي ونیوله او د رایې په ورځ نسبت د پخوانه ډېر خلک رایې ته راغله او خپله رایه واچوله په ښه اصولو او طریقې د رایګیري سره یې خپله رایه واچوله. کله چې د لسو بجو د نهه نیمو تر لسمو پورې په هر مرکز کې غالبا رایه خلاص وه. نه وایم د بعضې مرکزونه که کومه رایه په پرتو سیمو کې چیرته وي که نه، خو په مرکزیت کې تر نهه نیمو تر لسمو بجو پورې رایه مکمل ډول سره خلاصې شوې. پوښتنه هم څه ده، اوس خو ټاکنې خلاصې شولې، که تاسو لارون هم وکوئ بیا ځل ټاکنې دلته نه ترسره کېږي، هر څه چې ترسره شو آخري غوښتنه هم څه ده؟ زموږ غوښتنه په دې رابطه چې زموږ ولسوالۍ چې وروڼه به مخکې پرې باندې وضاحت ورکړي چې یو ستراتیژیکه سیمه ده، د کابل دروازه ده، ترانزیت لارې له ما باندې تېر شوې دي، درې د برېښنا فابریکې لري، دلته په د هر ولایت خلک استوګن دي، یو سلو دوه ویشت کلي لرو، یو لک دیرش زره نفوس لرو، موږ ته یې پنځه دیرش زره رایې رالېږلې وې، موږ ته یې موږ شپږ شپېته زره کارتونه لرو. نو بناً یولس بجې د موږ کارتونه خلاص وو، تقریبا شل پنځه ویشت زره رایې د موږ همداسې پاتې شوې، تلیفون هم وکړ خلک چې موږ رایې راورسوي. خیر، په هر صورت هر څه چې وسوه اوس آینده کې نور د منګ خواسو ته خو جواب نه ولسه، د منګ په کړي کار باندې خو د جعل او د تصویر نوم کې کوده، خو اوس داسې وکي چې پاک او معصوم مامورین
چې د منګ لپاره خدمت کو هغه د پدغه نوم په هغه نوم باندې نه بدنامي د منګ نه د بدنامي نور ذاتی دی هغه اصول ته احترام وکي د دې ولس رایو ته احترام وکي دې مسلې ته د نور د پایټ کوي دي اصول سره قانون سره التمادي دي مسؤلین دي ټول ضوابط الته موجود دي نور دې خبره نه کوي چې دې خبره نه ډیر زیات مسائل را خرابيږي زربدواله بکراجي خدای نه خسته خدای نه خسته چې دا کړه پروسه انجام سمې پروسه خدشادار نه سي نه راي وخت تیر سوی دا نو څه کوله موږ هیڅ نه نه شو کوله هدف او مرام د هغه مظاهره نه داو چې اول دا چې هغه چا چې دغه کار کړی دی موږ رایه مخنیوی کړی هغه باید محاکمه سي او هغه رایه چې استعمال شوی دی دلته یا په ټول افغانستان کې موږ صرف د سروبي هغه وکړه هغه ته باید په ښه نظر وکتل سي که چیرته د موږ رایو ته په ښه نظر ونه کتل سي موږ مظاهره کړې ده او په سوله ییزه شکل مظاهره هم کړې که چیرته بیا هم د موږ حق ته په ښه نظر ونه کتل سي موږ به خپلو سوله ییزو مظاهرو ته لا هم دوام ورکړو دلته د سوربي ولسوالۍ له قومي مشرانو سره ناست یاستو دا چې رای پاڼې څومره کمې شوې دي او څومره کارتونه ویشل شوي دي دغه قومي مشران وایي چې د ټاکنو ترسره کېدو څخه وړاندې 15-16 زره د رای ورکولو کارتونه ویشل شوي دي اما د ټاکنو په ورځ 9-10 زره او 6-700 رای پاڼې دلته راوړل شوي دي او پاتې کسان د رای ورکولو له حق څخه محروم پاتې دي مشکل دغه وش د انتخاباته په ورځ باندې د مونږ په خپل د سروبي ولسوالۍ کې چې څومره مرکزونه او زه خپله په هغه کې سرناظر وم د شفاخانه کې کلینیک د سروبي کې او د مونږ تقریبا 12:30 بجې د سروبي په مرکز کې په ټول مرکزونو کې په سروبي کې چې څو مرکز وو او اته 15 مرکز وو د ټولو کې د مونږ پاڼې خلاصې شو او دغه واره چې دغه میډیاګانې د خلک داسې یو بې مفهومه اداګانې کوي چې مخکې ولې دونه خلکو ګډون وکړی یا اوس ولې دونه کړی د خبره داسې وه چې په هر ځای کې د موږ دغه وکیلان چې وو د پښتنو کوم خلک چې دي پښتنو کلي منطقي چې دي نو خلکو اعتراض کوي چې دا ټول طالبان دي خو دغو خلکو له خپل حق نه داسې دي ښه په مردانګۍ باندې نر ښځې ټول راووته خپل رایه واچوله پوځ کنه په دې خاطر دنیا ته ثابت کړ چې ټول پښتانه طالبان نه دي نه مسله خلک دي نه په ضد دي دولت دي او نه ټول طالبان دي موږ ټول نرو خځه راوتلې چې په دې سروبي په ولسوالۍ کې موږ شپږ شپې زرا کارته لرو په شپږ شپې زرا کارته کې چې دغه کمیسون موږ سره ډیره جفا کړې ده موږ ته نه دي زرا کارته را لیکلې دي یعنی وو زرا کارته د موږ کم بوت و چان دي را لیکلې لیو مرکز نه بل مرکز ته خلک له د موږ زنانه تلې د سروبي په دینه نه په سروبي کې چتو مرکز او د رایه پانه کم شوي دي او دغه پانه چې هر چا ماتل کړي دي موږ چې ولایتي دفتر نه پکر کوم راغلي کوم شون د انتخاباته ته جرزه دراغلي دي د غرای چې د موږ هر چا ماتل کړي دي موږ کوم شون د انتخاباته نه پښتنه کوو چې دغه باید دولت چارواکو ته وسپارل شي د چلیستان د جوزا سحر وختي چې کله موږ د رایه چونو لپاره تیزین تارکت وک کله چې لار کې چې خوجسی بابا ته ورسېدو دی پولیس او امنیتی مسول ډاکټر طالب په زوره دیو چا سره د سازش یا یو ټیم سره د سازش په حساب چې پیسې ما خشته وی غیادواری په کلیپ کې سوي ده د په دې خاطر ته خلک په زور کته کړ او تقریبا زر رائے او غختنه کوله چې دلته واچوي چې کلیف کیم دا خبره موجوده ده بیا خلکو په زور باندې د شپک سو شپک نیم سو رائے دلته په زور واچولې او لغنه روسته بیا سیمه تک صندوقان ورسېدل اول تخپل د منطقي خلکو رائے چونه کړي ده چې د کم 1500 رائے د خلکو رائے چول سوي دي ډاکټر طالب خپل په دغه معاملې کې دخیل ده همې پیسې اخیشتي دي دا ډاکټر طالب د کوم پولیسو مسول ده د سروبي د ولسوالۍ د عملیاتي ټوري مسول ده او د دغه سایډونو لپاره مسول ټاکل شوی و او موږ خپل چې د ډاکټر طالب پاړه د سروبي امنیه قومندانې نظر هم ولرو خو د سروبي امنیه قومندان د ټلیفون پر کر خو ویلې چې خبرو ته حاضر نه دی دا هم یادونه وکړه چې ډاکټر طالب تر تحقیق لاندې دی او چړن تری روان دي اما تر دې دمه واضح نه ده چې واقعا دی تر چړن لاندې دی او کنه دی امام مری
زم یم او کوم کله دا چې مصاحبینه سره پروګرام کوي ښه نو غواړی تاسو وایي نه نه کوم کله نه کوم نو له دې څخه کوم څه وو هغه سره چې دا هغه خو تکلو به کاری او بنه یې کړی و دې ښه راتل نه به تکلو کوم هغه چیر څو تر پوهې ته کوم نو اوس کوم نه چې باندې د قضیه د مهم اړخ د او اثبات هم مهم دی د اصلاحات او همګرۍ ډله او د کابل امنیت قومندان تر اوسه په دې نه دي پوهېدلي چې د خپل ادعا په اړه اسناد وړاندې کړي خو کمیسیون د خپل کارکوونکي د دندې له ځنډولو مخکې له دوی نه اسناد غواړي متاسفانه یک بنبست سیاسي را ایجاد کرده که مسؤلیت این بنبست سیاسي را رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان و کمیسیون های شکایت انتخاباتی و انتخابات که به صدای مردم افغانستان جواب ندادن تمام مسئولیت این بنبست سیاسی و عواقبش همیشه اینا دارن. باز تکرار میکنم که هیچ نوع اجراعات و نتایج اجراعات هر دو کمیسیون مورد قبول ما نخواهد کنم. اسناد موجه برای تخلف یا دیگه کارهای غلط آقای امرخیل رئیس دارالانشا اگه کسی داشته باشه یا جناب دکتر صاحب داشته باشه میتونه که اونم رو به کمیسیون یا به ارائه بکنه. د ټاکنو کمیسیون او د ښاغلی اشرفانی ټیم د ولسمشر په ملاتړ باندې د هیواد په کچه ډیره پراخه درغلی کړې او د ټاکنو د ټاکنې له پروسې او د خلکو د رایو په سرنوشت باندې لوبې کړې دي او موږ غواړو چې د افغانستان د نافذو قوانینو پر بنسټ باندې د خلکو له رایې څخه دفاع وکړو او په دې هکله موږ کافي اسناد او شواهد لرو چې کوم وخت کې قانوني مرجع چې هغه رئیس جمهور ده هغو ته به ورتسلیم کړو او پخوا مو لا څه ورتسلیم کړي وو او تر کومه پورې چې د ټاکنو کمیسیون او د شکایتو کمیسیون پورې اړه لري دوی نور موږ ته مشروعیت نه لري او د دوی کړنې وروسته له دې نامشروع دي او موږ ته د منلو وړ نه دي. د ټاکنو له کمیسیونونو سره په داسې حال کې د یو مخکښ نوماند د پریکون خبره کیږي چې په کور دننه او بهر د ټاکنو څارونکو ادارو ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې دغه ټاکنې د تیرو هغو په پرتله شفافې ګڼلې. دا آواز موږ اوسنۍ خپرونه تر بیا مو په لوچخان سپارم. الله مو مل شه. We'll be right back.